الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإن جنحوا للسلم فاجنح لها وتوكل على الله وقال فلا تهنوا وتدعوا الى السلم وانتم الاعلونا والله معكم صدق الله العظيم ابي لقدر معزز سامعين ورن هذا حالاته تشبه رجور جائز اخلي دي حالاته كم كشمكشتي پدے وستا سو جور نظر وي او يقينا نن امه مسلمان او بل خصوص پاکستان او دی هغی مسلمان دی ازدراب شکار دی فکری کشمکش شکار دی د پاکستان سلامتی دا زمونګه په ترجیحاتو کې اولی ترجیح ده ځکه زمون ایمان ده چې حب الوطن من الايمان د وطن سره محبت کول د ایمان حصہ ده لهذا د دغه محبت تقاضا ده چې پر د وطن کې د امن وي پر د وطن کې د خوشحالي وي د د وطن معیشت د بهتر وي د د وطن معاشرت د بهتر وي او پر د وطن باندې هیڅ قسم افات تراتل د زمونږ د برداشت نه به هر خبره ده دغه وجنه کبیرونی دنیا او بیرونی قوتونه زمونږ د ملک خلاف ساسازش کوي نو فو بغیر څه د سوچنا بغیر څه د فکر نو بغیر څه د نتیجې د انجام نه مونږ د هغې برپور جواب کوو میدان کې ودریګو کله بیرونی قوتونه د جګ خبرې کې نو د خپل عسکري قوتونو په شابه باندې ولاړیو بس د رشان پره حالیا روزو کې ستاسو یاد دي چې د هندستان او د پاکستان سلهګډې ری خبر رااله چې د هغې د تشدد لار اختیار کړه او د هغې نه بعد زمونږ عسکري قوتونه ته الله تبارک و تعالی او عزت ورکو په دې شکل کې چې د بهار د وتایاره او غرزولې شوي د هغې سره سره د هغې یو زنده او ژوندې پر فایلټونی ولې شو له هازه د ملک پاکستان د خوشاله خبره وا د دې لپاره د فخر خبره وا د پاکستان د عوامو د لپاره د فخر خبره وا د مذهبي خلکو د لپاره د نورو عوامو د لپاره د د فخر خبره وا دغې نه بعد بیا ستاسو یاد دی چې په پا پارلیمان کې جناب پرایم منسٹر صاحب ایوان خان صاحب تقریرو کو او د تقریر په مختلفو اجزاوباندې مشتملو چې په هر کې یو جز د دې داو چې مونږ په دې خبره باندې غوور او فکر کړی دي چې مونږ د ابینندن رها کړو مونږ به دا فایلټ رها کړو بیا چې کله مونږ دې هغه په دغه خبره باندې رد وکړو مونږ د خفغان اظهار وکړو مونږ دغه خبره خو نه کړه نو مونږ تخلق ویل چې او تاسو علماء همداريشو شرم وختیر شوې دند سیرت نه غافل یو تاسو پدې شی باندې پوهې نه اې د سیرت تقاضا دانه دا ده چې پیغمبر علی صلاتو و سلام د قیدیانو سره سلوک کړي دي او بیا مونږ ته دا ویل چې تاسو صلحې حدیبیه یېرله نو که ما سک مونږ هم د پریشانې شکار شو چې بای مونږ خو لشکره لزماتې په مدرسې کې کېږي خو ما د اوسه پوره د خبره ځنه کړله ایا یو بیرونی طاقت یو دښمن ملک پتا باندې حمله وکي او د جنگ په میدان کې او په حالت جنگ کې بیا تد حقیقت دی اونیسی او قیدی رها کې او بیا د هغه تشبيه ورکېد سولہے هودي بي سره نو محترم داغ شوار او چې زمونږ ذہن کې مو خو د افسوس خبره داد دا چنن کزه په مدرسې کې د قران او د سنت سره وبسته موجون تي روم ځما د غلسه کالو خاره ته سوکنه ګوري چې د دنیا د کارون میدان فارغه کله دی ته سوکنه ګوري ما ته کم اس کم د حق سوکمره کیچ کو کوته عالم او طالب العلم نو له هاذا د سیرت سره او د قران او د سنت سره وابستګی ستاره ده له هاذا استاده پکاره دي چې تمون په دې خبره باندې پوهی کی چې د صلح هودیبیه تقاضی سوی د مدینه د ریاست تقاضی سوی آیا ځما دا نظام او اغه نظام خپل میند کې جوړ خوري کنه دا جوړه ودی کني دا خبره وی لیکن محترم عمران خان سے د خبر اوکړو زموږ د تحریک انصاف ملګری ویل چې د صلح حدیبیہ ن تاسو غافلې یی صلح حدیبیہ تاسو ته یاد نه ده محترم او ظاهر خبره ده چې صلح حدیبیہ پښپګم هجری کې واقع شوله او د صلح حدیبیہ په موخه باندې نه د جنگ نوبته راغله او نه جنگ شوی او حضرت عثمان رضی الله تعالی انو چې کله مکه مکرمه ته لاړو د قریشو د سرداران سره ملاقات وشو نو د ملاقات په دوران کې اوسمان غنی رضی الله تعالی انو ته غوېل چې کا تاسو عمره کوي نو تاسو عمره او کوي او پیغمبر علی السلام او تاسو نور ملګری به عمره لنه راځي حضرت عثمان رضی الله تعالی انو چې ځو څو عمره نکوم ذو عمره کومودي الله رسول الله عمرانه کی نوځه عمرانه شم کوله لہذا دغه نه بعد پیغمبر علی صلوات و سلام ته دا, دا خبر را اورشه دو شهاوی کرام ته چې عثمان رضی الله تعالی عنہ قتل کړي شهيد کړي شوی دی نذبهه تزوان واقع هم په دغه دوران کې رااله چې پیغمبر علی صلوات و سلام د صحابو نه بیعت واغشته چې د عثمان رضی الله تعالی عنہ بدله به مون اخلو او چې کله د مکی خلکو ته دا پته ولګید چې هغه بیا جنگ کوي او د بیعت الرضوان سلسله راغله دا او پیغمبر علی السلام سره صحابه کرام بیعت کړی په مرګو ژوند باندې چې منګد عثمان رضی الله تعالی عنہ بدلا اخلوا په هر حال کې بیعلو له هاجه دغې نه بعد د مکی مختلف وفود را له یو طګه د حضرت عروه رضی الله تعالی عنہ چې خبره زمو مختصره کوم مزبده هغه بنیادی مقصدی ځایونه نشم حضرت عروه رضی الله تعالی عنہ راغه پیغمبر علی صلوات و, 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 و سلام او پیغمبر علی صلوات و سلام ته ویلا چې دی الله رسوله مونږ بجکم دنو معاهده وکو صلح وکو اوس په دې یو ټکی ځان پوهیږي چې الت د معاهده خبره وشوه صلح وشوه خود معاهده د لاري تا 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 و ستمو حدا نه د کړی د صلح پیغام تاسو مو دې نه را لګلې تور ته پیغام ورسته تو چې ما ور سره رابطه کول او رابطه زما سره ونښوه یعنی قیدی تاسو سره دی په کار خداو او چرابطه کوله قیدی تاسو سره دی هغه د رابطي د پاره سوک نه را دیږي خپلوان دی رابطه نه کوي تور سره رابطه کوي ستاره به هم منقطع کوي او تاسو کوم د نو هیڅ رسپانس نظر کوي اصلې هې هو دې به په کم ګوټ کې دا خبره ده ته ما پوېکا کومځای کې صلح هودیبیه کې دا خبره و چې نن تماته دا خبره کې چې صلح هودیبیه دلیل جوړي لہذا عمران خان د هغه د رهایی اعلانو کو نو تاسو اغاز یې کې سوچوکې چې صلح هودیبیه چې ورستو رضی الله تعالیه ایمان راو هغه پیغمبر علی السلام ګریله بلا سول دی وی وی خبرې سه ان دا د مننت او د سماجت یو انتها د چې دا ګریله او دچا خپل له لاس ویشي نو اړه پیغمبر علیه السلام ګری مبارک لبل اسورو سیرتو کتابونو دالی کړی بیا محترم او تاسو ته یاد وي چې دغه نه بعد د غسل او اشوا او پسوله کې چې شرایط لیکل شو په هغه کې ډوم بنه شرط داو چې 40 کالو پوره به مونږه بالکل د امن خبرې کوو د جنگ خبره بنه کوسته تاسو در طرف بهم جنگ نه زمونږ در طرف هم جنگ نه اقدامې و زمونږ در طرف نه اقدامې بتاوس در طرف نه لہذا د غنا باد چکل د صلح او شوا معاهده او شوا د معاهده نور اجزا او پډې رو شقونو باندې دغه معاهده مشتمل و په هغه باندې باقاعده دغه دوالو پرېقینو دستخطونو اوکړو قریش مکه اوکړه دی په دستخطونو اوکړو دغه دوالو طرفونو دستخطونه چکل او شو نصره يهودي بیا مکمل شو له هغه سټماته او خایا د سیرت پکم کتاب کې راټخه کې قرآن کې درتسدی په احادیثو کې درتسدی په تاریخ کې درتسدی په کم ځای راټخه نومه دین ته ځان وقب کړل دی او مدرسه کې ناشته دینس د کوم د خبر به ما مدرسه کې نه جوړ کړي جو ته بیرته او خځه بلوچستان څخه کم کړه ته خو سره شرم خبره نه ده خو ته ماتنه شخه ده ځکه چې د دین دانچه زما مخ ته پراته ده زه دا غې نه غافل نه مو هغه کې ما دا خبره زده کړه چې التصلحه شي وو نو قریش مکه او درخواست کړي او د درخواست نه بعد پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مرته شروط لیکل او هغه شروط ساغي او صددي دغه دواله شایت سخت شرایط پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام قبول کړي دا خبره همشته دي لیکن ته دا خبره واره چې د خپل بوج دیلې د پاره ته اسلحه حدیبیه د ځان د پاره دلیل جوړي نو دا ته غلطه کې د خپل بوج دیلې بیا د صلح حدیبیه نوم ورکې دا تر دین سره غداری کې دا ته د مدني د ریاست سرغړداري کې دا د اسلامي سټيټ سره تغداری کې دا د دې ملک د تشخص سره تغداری کې هغه خوبای کوي خو زما هغه مسلمان چې شپو ورځ دی هغه په مدحسرایي کې دومره پوره د حد نثیر شو چې دی هغه تذکره به ز اخره کې کوم تاسو ریات ساتي چې نن پکې وشړی ویلې د عمران خان د خوینه بعد لوې شړی تاسو ریات ساتي به که زما نه وي لہذا محترم اوس خود د حالات او تقاضا دادا دا. چمن غیوازه صلح یوهدی بیا مخه ته کې نه دو په صلح یوهدی بیا کې پیغمبر علی صلوات و سلام سخت شرایط منلی دینه تاسو غزوې بدر یرد غزوې تبوک درنیرد غزوې خندق درنیرد غزم او موته درنیرد غزوې بنو قریزه بنو قینوقه د ټول غزوات د 27 اغه غزوات چې پیغمبر علی صلوات و سلام پکې بنفسه نپې شریک شوه د اغه تاسو نیرد نو کې دیانو خبره د دیمه موجوده جنگ د دې تشبیه دا د صلح هدیبیه سره ته نشور کوله ځکه صلح هدیبیه کې جنگ نه شووي. اته صلح شوه وا. د جنگ نوبت نو راغله. د جنگ نوبت په غزوي بدر کې راغله او په غزوي بدر کې پیغمبر علي سلام سره قیدیان هم موجودو د قریش مکه او قیدیان ورسرو لهدازه اوس په دې خبره سوچ وکړه چې د قریش او مکه او قیدیان چې پیغمبر علي سلام سره ديځي کیو په مدینه منوره کې او دلته زموږ سره د هندستان قیدی دي دلتا او موږ جنگ کړه دېنو قیدی مونې وله او پم غزوی بدر کې جنگ شو نو قیدی نوي نو شو پښه يهوديبي کې خونه جنگ شو نو قیدی نوي شي د غشاندلته خبره ده دلته کتا جنگ نوي نه کړي او قیدیان دي نوي نه ولې او اسدي اصول هکړو یو معاهده وکړو ترپین په دسختي کړي او غتاله ریسپانس له سره نظر کوي ترپین په دسختي کړي نو بیا بالا شتا دا موږ بوته او شتا خبره بټی کوي لیکن محترمو د د قوم پسترګو کې خوري اچيلي قوم چې کم دنو د خپل مذهب نه غافل کولو साजिशد بیا زه به تاسو ته دومره ویم چې دغه حالاتونو بعد پیغمبر علی صلوات والسلام سوکړه په غزوه بدر کې پیغمبر علی صلوات والسلام سره قیدیانو او دغه قیدیانو واقعدا شوه چې 70 کسان په بدر کې قید کړل شو نو پیغمبر السلام صحابو باندې هغه وخت مطابق تقسیم کړو ورته د خیر معامله کوي د هغه نه بعد د هغه نه بعد رائے پیغمبر علیہ الصلاة والسلام واغست صحابہ کرامنا د ابو بكر صدیق رضی الله تعالی عنہ نے رائے واغست د عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ نے رائے واغست لهذا چې پیغمبر علی صلوات و سلام د مدینه دی ریاست سربراده او اغه د بدر په قید یانو کې رائے اغست ده او تم د مدینه دی ریاست علم برداري نو استاد د مدینه دی ریاست د موجوده پاکستان تقاضا ده چې تر ټولو تمامو پارلمنټیرین د اراکین او د علماو نه رائے واخله چې زه د دې قیدی سره څوکم پیغمبر علی سلام حکمرانو خپل فیصله نه مسلط کړي لہذا تخپل فیصله هم مسلطه او تر رائے واخله لیکن د رائے ونه غستا

داخلک بچی کوم نو نو سباله کافرانو نو دیبه دین ته نقصان رسي خدایستا بندگان به ستاد لار نه اړی نو بس اور د پمخ د زمکه پرېدمه پرېده چې ګرځي حلاک شي نو قتل کې د دا درایه دا داوا او پیغمبر علی صلاتو سلام مینا ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ نه راي واسته چې چلوکو اغه وجی کوم د نو حدیث سره تاسو معامله داسه وکړي چې دا پیډی ته وخلوري حاږي علما غوادی د قران مجید آیاتونه په دې بندګوادی لاړ شي کمزکه استاس عالم خوخي الله تبارک وتعالى ته اغه پیډیم خو خرانله بغه بنده بیا ورسته عتاب نازل شوه چې تاسو به دا پیډه ناغستلې عتاب په موجود قران دی قران مجید کې که زه اغه تفصیل کیسه خبر وګدیږي لهدا موحترم د دغه حالات او تقاضا داوه ته جذب خیر سګالینو مول ورکه به غیرتې له جذب خیر سګالینو مول ور کول او پرې باندې قوم دوک کول دا د دې قوم پښترګو کې خوري اچیل دي لیکن دا افسوس خبر اده دا چې د زنده زمیر قوم د زنده زمیر خلک پدې خبرو باندې پوي ګر څلې باندې پوي ګي بیا پدې باندې ځان پوي کوي چې کله داخلك دا, دا خبرې کوي نو معنا دا شو چې غني ته خود مختار نه وي د بیرونی دباو تحت د پیدا لکړي دا او خې پزړه کې دا تحریک انساق ولا منی چې زمونږه د بیرونی دباو تحت پیسې لې کو د آسیا ملعونې پیسې داو کدا پیسې لې دموږ د بیرونی دباو تحت کو نوکه د بیرونی دباو تحت موږ دشي قشم پیسې لیکو نبه خورازی مولانا فضل الرحمن صاحب چکل ویریو چې 14 اگست نمنو د ملک آزاد نه د حق خبره ټیک درازي چاول د ملک د ازادۍ خبري وکو چې خپل ملک مستحکم کوو بیا به داسې کوو خو تا کو ماډل جوړاو ملک او ما باندې ته حملګاو چې تد کشمیر کمیټه چیرمین یو ته داویو ته داویو ته داویو نو تا ټیک ندی کولی زه به وستیک کم نو تا وری ټیک نکل له آزادۍ غنه بعد د ابینن د رهایی د زمنګ لپاره څه ګوریو دا زمون د لپاره خپګانو دا زمون د لپاره سرکټیو او دې سره چې کوم د زمون د عزت نفس مجروحو کو د پاکستان عزت نفس دې سره مجروحو کو او د اغنه بعد تر جذبای خیر سګلې پیغام ورکې واغد چې کوم د موبایل نه چوتای هغه تا خبري اوریدو ته تیار نه داغه د یو چا خبره وې چا و ته ویل چې د بیغیرتې ژوند د په دنیا کې ټولو مرتیر کا او سلګي د غیرت راځی تیر کا او د بیغیرت دي ژوند نه خمر کوي نو هغه ورته ویل چې روره بیغیرته دې مخچه ژوند دی, دی. زموږ ملګري پاکستانيانو د عوامو چې بیغیرته دي مخچه ژوند دی عمران خان هم بیغیرته دي مخچه د ملک د جنگ شکار نش بیغیرته نه نو محترم دي ورته ابینندره هاکو او هغه چې کمند نو د شاکر الله لاشتاته درکې د انډیا د جیل نه لاش, لاش. س پیغام ورکه دنیا تا زور له سړے مخپوز ور کوم چې په جنگ کې می غریبطار کړی او د غیستر چې په جیل کې قیدی دی هغه ماته چې کوم نن نو دی غی لاش را لیدي مقتول دی شهید دی دی غی لاش ماته را لیدي جواب راک ما مطمئین کای ما پوئ کای چې زما زمير مطمئین شي زمون پاکستان غواړم زمين قيلاب غواړم زمين صاحب غواړم زم د مديني دریاست تقاضي لیدل غواړم په دې ملک د مديني دریاست فیصله لیدل غواړم سوچشته لهذا دغه نه بعد مونږ یو خبره کو چې مقبول حسین دی هغه په جیل کې او دی مقبول حسین چې کله دی هغه په جیل کې نه څلوي ښکاله د هغه سره د ظلم او د جبر او د بربریت معاملې او شو د هغه جب کټ کړي شو د هغه د سترګو بینای ختم کړي شو د هغه زهنی توازن ختم کړي شو هغه مجنون کړي شو لیکن پاکستان د هغه د پاریس موناکلو نو مونږ ته دې تا نه راکې چته خو جستاسو په دا ور کېونو تاسو ولې نه وکړي نو تاسو مولانا صاحب د کشمیر کمیټه چیرمان نو د کشمیر کمیټه چیرمنی کده شغت شه او دا د عمر لوی او عہده ده خو تا لینن درکلې تی وک کنه سپر ګورنمنٹ در سره ده سپر ګورنمنٹ ایواز د کشمیر کمیټه چیرمنی زمو سره سو مانې غواړي تاسو سره سپر ګورنمنٹ دې ته ولې نه کی ماډل ځان پېښ کې او کولای نشي دا خبره خو کوم دنو اګه کراچی چې یو صحافی دی نوم یې زمر زینت صلاحت پکراجي د پارلمان کې د خبره کوله چې کله د ساحهوال واقعاره لا نو یې چې مونږ تاسو نو سبق غستې دی وای تاسو چې کوم د نو زینت ته انصاف نه دی ورکلین په ساحهوال کې ولی زمونږ نه کوم د نو انصاف غواړي نو ما یې نیم پر غزه کې نو چې د توې ویمه څټا دمو ویما د مازاینه سبق غسته مې ما د مازاینه چې کم خلک سبق واخلې غده مستقبل په اسلې ټیکئ استادم مستقبل په اسلې خرابې دي تر څو هوال خلکو ته څه شي ورګ سدي ورته وخدل له هغه ک مقبول حسین معنی د ره کړې خو تا ته سپور گورنمنت میلاو دي او زه خو کله نوو شریف ته جالم تاسو پشان به غیرتې کلې چې کوم د نور ځداري ته جالم تاسو پشان به غیرتې او کله بلته او پاکستان د یو قسم قسم خلک مسلتې مال یو د کشمیر کمیټي چیرمنۍ راکی چې هغه یو شریف مسلې کشمیر کو اوجاګر کرنا لهاز <سؤال> خبرره همجهد شولی خوتا سره اوسم وختیده چاغه د پاکستان یو قیدی وی او جیل را کولې شومله دغه لاش لحاظ 17 کلبوشن په پاکستان کې په جیل کې ورکاغه سزا نن چوتګه د پاکستان د عوامو سرونه د فخر نه لیکن نخنجر اوټه ګنه تلوار انسه ای بازو همي اعظمای ہوئی دغه خلق ندی زمونږ د دې نه د توقعات نشته د توقعات مون نه لرو ځه ها محترمو په دې خبرو باندې اکتفا کوم خو یو اخری خبر یاد وساتئ پېشلواړه د پاکستان تحریک انصاف لوی سړې دي ذمہ دار سړې دي اغه وی چې دنیا دا وی چې د خوینه بعد عمران خان لوی سړې دي دا د کوفرو د ظلم خبره نه ده په دې باندې مټر د عمل کوي په دې باندې موږ کوم نو تر رد نکې ایمان چرتلات اخر پارٹی بازی ما او تا کمزې ته رسول پارتی پرستې ما او تا کم دي تور وسو او د دینه علاوه پتیره روزکه د بابا کوړه په نوم باندې چې په فیسبوک باندې کم پیج چليږي او د هغه سره نور ملګرو دی ما او قتل چې محمد بن سلمان چې کم پاکستان تر را روان دي او د دې سره سره چې کوم د عمران خان دی پدې ځکه نو پدې دوو کسانو کې امام مهدی عليه السلام یا محمد بن سلمان یا عمران خان دا زماره دي اسلام او د شاعیرو سره ظلم دي زما مذهبي تشخيص ختمي اما خپکې ته ماته سياسيات مکو سياسي خبري مکو زما د امام مهدي په مهديويت باندې داوغه کیږي مونږ وایو دی الله نه بعد لوې حشتي بعد عز خدا بزرگ ته یو قصہ مختصر پیغمبر علي صلوات و سلام ټول کائنات کې بهتر دی دی و عمران خان لوې شړې دی الله نه بعد تا کفر نه دی تا ظلم نه دی زه بیا خاموشم لہذا تر اوسه پورې مو <موتا> تاته بیرونی مو مالک لاشون رالی رالیږي او زه را دې ځنه د خیر سګالی پیغام ور کوم د جهاد وخت د جهاد جذبه پیدا کول غواړي امن پکار دي خو چې کله کفار پتا باندې چړای کوي نو واضح موقف خپل پیش کول غواړي فاذا ترکتم الجنان د ذلت مو مخامخ ولیو پیغمبر علی السلام فرمایي فاذا ترکتم الجهاد فصلى الله عليكم وذله دا جهاد پرې اخو د الله په تابعه باندې ذلت مسلتی پدې خبرو باندې ځکه اکتفا کوم وخت ما ډیر واغسته دا ویډیو خبرې بیا ډېر وګډي کیږي نو ان شاء الله ملګری به اوري ضرور به ځکه اوري چې د احقاق حق د پاره د صحابه بل خصوصا تاسو ته سلمان باسي رضی الله تعالی عنہ حالات وګورئ نو تاسو به یاني ما ګینټه ویډیو کتل د به ته سیکن کتل ام نه کوي دا ډېر اسانه شی اقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم ولصائر المسلمين والسلام الله مصبر